بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنتهي لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأيضا قال الله تعالى وتبارك إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم بلغوا عني ولو آية أما بعد هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه اللهم صل وسلم على النبي الأمين واجب القدر زماڈیرو معززو مشرانو سامعینو دا اختر تیرشوی بیم مبارکی در تویم دا اللہ رب العزتنا در تدتول اعمالو بدل غفتن کے اللہ دی طولو مسافرو حاضرینو غائبینو تا اعمال قبول منظور کو فرمائی کم ملگری چھ مونگ سرامی لہو شیویو یا دا موبیل پا ذریعا یا امداسی طولو تا اللہ رب العزت نا دا قربانو چکم تاسی کڑی ہر قسم ساروے چی تاسی زبح کڑی اللہ دی دا حجاجو
چې د مینا په میدان کې یو عظیمه وجیبا چې هغه په شکل د قربانۍ د می شکر تمتو د پاره الله دې قبول منظور د هغوی د قربانو د برکت اعظم او استاسم قبول فرمای. محترم استاس راتلو تزړی رضیات حیرانم مولی او خجوموم دا اول رنبی جمعه دا پڑے جو اندیز امانگا دا پختانو الحمدللہ خیستا روایت دی بازی روایت با خلق هر هر سوی چا پوری زکنن معاشرہ جوڑا دا دین ادھا چی اللہ دی حالات زمان دا استاس خیستا کی قربانی اختروینو غرور خور کر ورزی دا سلی رحمی دا اورارت را کر ورزی دا سلی رحمی دا او دی سرمین پیدا کی یو بلتا حجرو تا ورزو اخکولی روایت تی خدا خراب ندی گوری رو انگو تاسی پختانی و چور شو سور توائی اختر دی مبارک شا مبارک دعا دا خدای دی اعمال مبارک قبول و فرمایا زمن په مبارک کې دو سره مقصد دا وی چې الله دې ټول اعمال مبارک وګرځاو او چې اعمال دې مبارک شي خود به خود قبول دي ان شاء الله. مومول دې جمعې تبسو کم ډیر کم وي بهرحال ساسي دا مينه دې الله قبول او منظور کړي. ما تاسو ته ویلو دا اختر فروز باندې چې کوم ملګری دا اختر په خطبه کې وو چې ابراهيم عليه الصلاه والسلام باندې امتحانات راغلي وو نستاسو زمون دنیا په امتحانات کې دا یو خیل وی سړې پرچا دا ډاکټرۍ کې ورکی انجنیرۍ کې ورکی نور څه کې ورکی دا امتحانات وی د انبیاءو امتحانات بدل وی او دا وی امتحانات سعام امتحانات نه ننن ستاسو دوړان دی د ابراهيم عليه الصلاه والسلام د قوم بيد ابراهيم عليه الصلاه والسلام خصوصا د خپل فلار سره لومبي مکالمه ذکر کوم کوم چې قران شريف ذکر کړی دا وما توفيقي الا بالله زي خپل علم خپل تجربه سره نشم بیانوله د الله په توفيق به بیانوم ان شاء الله. تو اولم قربانی مبارک شاہ زمکی سر باندے چہ دا مینا پا میدان قربانی شوی دا نور عام بشوی تکا دا آدم علیہ السلام دا بچو قربانی شوی وا پا مینا کی نو شوی او دا قربانی پا شکل نو شوی آگوی تا دوارو تا قید کی خودلے شو چہ تاسی دا خور پا سر جگڑا مکوی کہ دا اللہ دا خوانا ستاسی دا هر یو قربانی قبول شوا نو دغه لور با دغه خور با زما لور او ستاسی خور دا به د اغی په نکاح کې وي. خبره صحیح شوا اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر د یو قبول شوا او د بل قبول نشوا د چا چې قبول شو د هغه قرباني ولې قبول شو هغه کې یو فلسفه ده غټه فلسفه دی شاته هغه فلسفه صدا عزیزانو فلسفه ده دا چې د هغه قرباني پاک وا او په صدق دل سره وا د بلونو قرباني چې قبول نشوا دا هغه اراده کې قبولیت نو اغله پته و چې زما حق نه دی د زړه د کومې نه قرباني پیش نکړه یو مصنوعي غونډه کې ملاوټي غونډه کې شي راجام کو او الته کې خودو د خلقو د رواج نه ځان وويستو نور ورته پته و چې زما حق نه دی او بیا او راغه او د حابل قرباني اوچه تکړه قبولیت وشو ولم يتقبل من الاخر د قابل قربانی قبول نشوا فات شوا قابل لزد او عناد راغه او حابل توي جزبتا لاقتلنك خام خام قتلهم اغور توي
زتا نه قتلو کتما قتل مجرم بشی وززان نه مجرم ادم علیہ الصلات والسلام دے دوار زامن قربانی خدا قربانی سوا دا پیغمبر په حکم وا او اوی دوار د پارا دا شرط کو لگے دی ارچ قربانی چ مون ور توایو شریعت ور توای اگر قربانی د اختر دا یوم النحر چاغه حجاج کرام د دم شکر فا شکل باندې کئ سوگ مستحب قربانی کئ سوگ واجب قربانی کئ او منگو تاس دلتا صاحب دا دیساب قربانین کو دھولوئے الحمدللہ دا مسئلہ پا تواتر سر را روانا دا آکو زمان پا شانتی او کسوئی چدا قربانی امام ابو حنیفہ واجب کردے دا نو دا تقریبا یو سل پینز اتیا احادیثون انکار یو سل پنز اتیا ایک سو پچسی احادیث و مختلف روایت سرا جو قربانی پا ذات کے راغلی بعض مکرر او بعض غیر مکرر پنیز ایمو دو امامانو پنیز سنت مؤکد دا او زمونگا دا امام ابو حنیف رحمت اللہ لے او ورسرا دا بعض امامانو پنیز باندی واجب دا او زوین چدا ہو امام ابو حنیفہ واجب کرے دا ندا دا 185 احادیث نا انکار ہو ندا سرے دے پخپل گریوان کے اگوری چی ما امت تا خیر پیش کو کما امت تا شر اڑان دے نن زتا سے تا دا قرآن شریف زیو خبرکم او اغا خبر داوی عزیزانو چی بشریت کی بہترین سیز چی اغا تا مقام او کمال ترسی اغا ادب دے سشے دے دولو وی سشے دے محترم و یاد ساتی دا ادب منگا دے چانے یاد کرے دا منگ دا قرآن شریف نا یاد کرے منگ دا قرآن شریف کی دا تعلیم دا ادب چارا کرے دا انبیاء علیہ السلام پیغمبران را کرے دا زان نبا نقشہ نا جوڑو گوری که دزان ننقشز جوڑو منو زمان فزین که بیو تجربه راشی زمان عقل باقی سرا موافقی حال داده چه دو امت دیر علماء بزمان سرا بزی که اتفاق نوی نوولی دی چاس رو قدر دوم کار میسده زمان خبر ارو امنا اما تا شهرت میلوشو یا میلوشو نو خود میڈیا نورده چه دو چا خوراک اگر پدی سیز بانی دو مولاوی دا بسر گتوی جزے اولوی خبر اوکم او بدیسیس کی مشہور شم چی خلقوی جو مولانا سے بہنن بلا بیلو تلڑا کرے دا او خلقو ماغ گوری دا مگوری رنو الحمدللہ منگا دے یہودیانو پشانتے نیو چی پا پینزس و کالو کے دے نبی علیہ السلام نوران دے اگوی دن مختلف کو چاویل عیسیٰ علیہ السلام خدے دے چاویل عیسیٰ علیہ السلام ابن اللہ دے تو خدے زوی دے چاویل مورم خدیدہ نعوذ باللہ من ذالک بنی اسرائیل اگوی دا عیسیٰ علیہ السلام کی دا عزیر علیہ السلام فزاد کی مختلف شو ولی چی دا اگوی رہبر او رہنو ما چی اگوی زانتا مقرر کرل اگا پا شکل دا انسانانو و باطن کی شیطانانو اگا با دا مال نمو تاثر کی دلو او زمان الحمدللہ انگو تاثر دین نا دیر پا قربانو راغلے دے نا دیر پا مین راغلے نتاسیو اصحاب بابا ورتوائی اصحاب بابا رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین تخبل شیخ مرشد او مربی مولانا محمد حسن جان شہید رحمہ اللہ و حوالہ باندے اغی مبارک ملا پا حدیثو کی فرمائل چشتا سلویخ صحابہ دی سو صحابہ دی سو 40 صحابہ او یو روایت کی بیچے 7 صحابہ دی وہ صحابہ دی بہرحال دون حکم ندی دا جماعت تے دلتا چرالل دید مدینی منورینا منگتا دلتا اخلاقی نبوی را او رسول منگلی قربانی را او رسولا چی دا اسلام دا پارا قربانی پا کار دا لکا سنگا چی منگ ملک پر خودو دا سی ملک با پر دی دا سی منگ پیغمبر پر خودو مکین مدینی منوری تلارو ابراہیم علیہ السلام
هجرت وک عراق پر خودو اے دا نبی علیہ السلام امتیانو تاسی با دین دا بقا دا پارا ملکم قربان ہوئی دین دا بقا دا پارا با جیداتم قربان ہوئی دا ملک دا دا اسلام دا بقا دا پارا با باغونم قربان ہوئی دا مولا درس ملو شو نن من پا ایمان ہوئے دا دا چا دا وجنا نن دا قرآن شریف توہین کو شو نن دا چا دا وجنا پا فیسبوک بانی دا نبی علیہ السلام پسی پیدا با خبر راغلی دا دا اغی خلقو دا لاسا چی چا دا بیادا بی دروازہ کلاو کڑی دا دا خلقو دا من سوال کھو چی ارونو دا اللہ نا وہ یری گئی خدی نا وہ یری گئی بازی خلقوی قربانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مل تعلیمات صحابہ را او رسول کدہ نبی علیہ السلام صحابہ قربانی نوے ورکڑے مل دا مسائل نرا سیدل نن منگا یو مسئلہ چی آگا پا دینیٹ کی مشہور شی خلقوی چی دا ہوئی نن بلا مسئلہ اکڑا تک در او را تا تا با شہرت ملو شی تا تبا زکڑے خلق نن زمان بچیان دا اختر ملو تا لارل نا قرآن شریف شہید شہید اٹکے مکہ ہوئی جدا دے بلی بلانکی زیادہ مسلمان و زمان لوہ لعب نشو او تماشو زمان ظلمے دیتا او حسولو زمان ظلمے زن قرآن شریف دخلی دو پزیبانی اور ورچ شہید گیا بیوی قانون لاس کی والی اخلی سوال مگمو حکم رانانو تکو خدینا وہ یری گئی یہ حکمرانانو دا حکومت بم ختم شی دا باغین انی سی دا سرداری کونین دشمنان انی سی دا قرآن کریم دشمنان انی سی فعام محضر باندی ادھر ہوئی ورز دا قیمت برا شی تا تب ہوئی اے وزیر اعظم ما وزیر اعظمی در کرے وا خلقو تا میڑا کیو آچول دل اوٹو نا ورکی تاسلے اوٹو نا در کرل وزیر آلان شوی وزیر آزم سیب شوی چیف آرمی شوی لیکن اغا قرآن شریف اغا عظیم کتاب اللہ چھدکم دا پارد احد پا میدان کی دا حمزہ سینا جال جال شوا ننستا پا موجود گئی کہ قرآن شریف شہید شہید ایسا ہوا جلا بتاستے ہم سخو گرزم بکر بیانات العظم یو زیل بل زیل ترجمہ دا قرآن شریف ختمی چیرتا ناظروی حفظ ان خلقواری جمعات افتتاوی نو پا دیلا ربان دی خوز گور ابل ادرا روانو ما یو زنانا ایبی نروینی وی ایبی خویندی وی بارحال سک بو زدانو ویم چیر را بسنگر او نو ویم جدا با خرابی وی خو اسی سب مخیل دے چیو زنانا پتلون اچھولے دا او بیا زوانم بھی اختم نہیں اختم نہیں بدیز پراتلو پتا نہیں اخت دے خولی کڑی او بدیز دے اچھولی او پا عاملار روان ہے گاڑی نخکت شیو زی تصویر تزواسا بل زی تصویر تزواسا تو ایمانی ہوئے دا انسانیت دے نوی جی دے خبری با ارسل خپل کار دے یا روی دوبائی بدی شدی رکھا دا دے دوبائی شیخان بوی اللہ بخی اللہ دے جہنم تورس دے دوبائی شیخان بوی اللہ بخی وی بدائی جمعہ جو مرے او دے دے دوی بس کستا خواہ دا که دیتا زی دگس دگا وزیر اللہ دے دگا عرب اللہ دے دے دوبائی دا اللہ دے جہنم دے دنیا کی واچے ولی دا سکی دا حکمران دے اللہ فرمائی یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر ای چا تا بیلی ای مولا تا بیلی مولا سے پا ممبر باندی لگے مقتدین بیزمون خبر منی نو یار دوبائی دیر یار بہترین ملک دے اس تو یورف نا زمان دوبائی تا خلق آیا شیطا فحا شیطا نا زمان حال دے قسم باللہ قرآن شریف را سرد چھ کل کل پا دی خبل جو دمر را تنگشم چھ یا اللہ ندی ویخ دا سحال زور مرسیگی نا